دوستانو سلامونه او نیکی هلی د نن ورځې په صنف کې راځي چې هغه 15 هیوادونه پیژنو چې په نړۍ کې د انرژي له مخې زیات غنی هیوادونه بلل کیږي. کله چې د انرژي څخه موږ بحث کوو نو دغه انرژي په دې صنف کې عبارت دی له هغه درې شیانو څخه چې په دې ویډیوز کې موږ ښایو. اول تیل، یعنی یو هیواد څومره تیل لري، دویم خالص ګاز، او دریم د ډبرو سکرو معدنونه. نو راځئ چې وپیژنو هغه 15 هیوادونه کوم دي. په دې 15 هیوادونو کې 15 هیواد چې نن موږ سره په دې برخه کې راځي نو په سکرین کې نایجیریا. نایجیریا دوستانو د 2.1 بلیون بلر تیل ذخیره لري، او خالص ګاز 109.4 تریلیون کیوبیک فوټ د ګاز او خالص معدنونه ذخیره لري، او کدا پیسو واړو نو د دې ټول د انرژي هغه شتمنی یا قیمت چې کوم دوی سره شته دی 15.6 تریلیون روپو په اندازه دوی انرژي لري. نایجیریا په ټول نړۍ کې د انرژي له مخې 15 هیواد په دې لست کې. بعد نایجیریا نه 14 پوزیشن باندې قزاقستان راځي چې 1.5 بلیونه بلر تیل لري، 15.5 تریلیون کیوبیک فوټ خاص ګاز، او 3.6 بلیون ټن د ډبرو سکرو معدنونه یا ذخیرې لري. نو قزاقستان 14 پوزیشن باندې ترکمنستان چې 0.6 بلیونه بلر تیل لري، 4.3 تریلیون کیوبیک فوټ خالص ګاز، او د شتمنی له مخې د 4.5 تریلیون روپو انرژي لري. نو ترکمنستان موږ تاسو سره په 14 پوزیشن باندې. 12 پوزیشن باندې موږ سره آسترالیا راځي دوستانو چې 0.4 بلیونه بلر تیل ذخیره لري، 109.9 تریلیون کیوبیک فوټ خالص ګاز، او 6.4 بلیونه ټنه د ډبرو سکرو ذخیره یا معدن یا شتمنی لري. نو په سکرین کې دوستانو تاسو یې یو لسم هیواد کویت ګورئ. کویت 1.15 بلیونه بلر تیل لري، 3.3 تریلیونه کیوبیک فوټ خالص ګاز لري، او ټول شتمنی 10.8 تریلیون روپو په اندازه دی، البته د دوی انرژي. لازم پوزیشن باندې دوستانو قطر راځي. قطر 15.1 بلیون بلر تیل لري، 101.5 تریلیون کیوبیک فوټ خالص ګاز لري، او 11.6 تریلیون روپو سره د دوی انرژي معدل دی. نهم پوزیشن باندې یو ای راځي دوستانو. یو ای کې تقریبا 9.8 بلیونه بلر تیل موجود دی. د تیلو ذخیرو باندې چې کله خبرې کو دوستانو یاد ساتئ چې عربي هیوادونه په دې کې زیات غنی هیوادونه دي، او یو ای سره خالص ګاز ذخیره چې کم دی 215.1 تریلیون کیوبیک فوټ، او د دوی ټول شتمنی د انرژي له مخې چې دوی سره ذخیره دی 2.1 تریلیون روپو انرژي لري دا هیواد. اتم پوزیشن باندې دوستانو موږ تاسو سره چین راځي. چین چې په آسیا کې تر ټولو لوی هیواد، سوري تر ټولو لوی نه بلکې د نفوس له مخې تر ټولو نمبر 1 هیواد. نو په آسیا کې تر ټولو لوی هیواد دوستانو تاسو پوهیږئ؟ روس. اوس تاسو ځان سره سوچو کې چې آیا روس په آسیا کې راځي که په اروپا کې راځي؟ بلې، روس هم آسیا کې راتلی شي هم اروپا کې راتلی شي. او دینا علاوه یو بل هیواد هم ده چې هغه اروپا او آسیا برازمونی کې پروت دی، عبارت دی له ترکیې څخه. نو راځي خپل موضوع ته راځو. درو د چین هیواد چې کوم دی دوستانو 1.1 بلیون بلر تیل لري، او د دوی خاص د ګاز معدن چې کوم دی 115.6 تریلیون کیوبیک فوټ دی،
او دوی د ډبرو سکرو ذخیره چې کوم دی یو سلو سوارلس اشاره 15 بیلیون ټن اټکل شوی دی. په تجارت کې نن سبا په ټول دنیا کې لمړی هیواد دی چین دوستانو، او په آسیا کې تر ټولو شتمن هیواد چین دی دوستانو. راځو عراق ته. عراق هم عربي ملک دی دوستانو، 150 بیلیون بلر تیل ذخیره لري، 1.2 تریلیون کیوبیک فوټ دوی خالص گاز لري، او د دوی د انرژي شتمنی 16.4 تریلیونه اټکل شوی دی. 16.4 تریلیونه. نو دا عراق چې عراق هم عربي ملک دی دوستانو، او د تیلو د ذخیرې له مخې غنی هیواد بلل کیږي. نو شپږم پوزیشن باندې دوستانو کاناډا راځي. کاناډا 1.3 بیلیون بلر تیل لري، چې 1.4 تریلیون کیوبیک فوټ خالص گاز لري، او 6.5 بیلیون ټنه د ډبرو سکارو معدن لري یا ذخیره ګاوی لري. نو شپږم پوزیشن موږ سره کاناډا او پنځم پوزیشن باندې دوستانو امریکا راځي، یعنی د کاناډا همسایه، چې 4.2 بیلیون بیلر تیل لري، 313 تریلیون کیوبیک فوټ خالص گاز لري، 213 بیلیون ټنه دوی د ډبرو سکرو ذخیره ګاوی لري. سالور پوزیشن باندې ایران راځي دوستانو. متاسف ویږي چې آیا ایران د انرژي له مخې د امریکا څخه شتمن هیواد دی؟ بله بالکل دی دوستانو. ایران 1.5 بیلیون بیلر تیلو ذخیره لري، 12.9 تریلیون کیوبیک فوټ گاز لري، او د دوی دغه انرژي د 28.3 تریلیون ډالر په ارزښت دی، چې تقریبا په ټول نړۍ کې د انرژي له مخې چین پنځم هیواد بلل کیږي دوستانو. نو بعد د دې نه څلور نور هیوادونه هم شته. دریم پوزیشن باندې سعودي عربستان راځي دوستانو، چې 215.9 بیلیون بیلر تیل لري، 290.8 تریلیون کیوبیک فوټ خالص گاز لري، او د 9.8 تریلیونو په ارزښت د دوی انرژي دوی سره ذخیره پروت دی. نو سعودي عربستان دریم پوزیشن باندې دی. نه بعد درې نور هیوادونه پشته دوستانو. سعودي عربستان نه بعد چې کوم هیواد راځي نو دویم مقام باندې، په دویم مقام باندې موږ تاسو سره وینزویلا راځي. وینزویلا دوستانو دوی سره تقریبا 298.3 بیلیون بیلر تیل، چې د دوی د تیلو یوازې شتمنی څومره کیږي؟ 2.1 تریلیون روپو په اندازه. خالص گاز دوی لري 1.98 تریلیون کیوبیک فوټ، او دوی تقریبا 499 میلیون ټن د ډبرو سکرو ذخیره لري. نو وینزویلا په ټول نړۍ کې د انرژي له مخې دویم هیواد شو دوستانو. دې نه بعد به موږ او تاسو سره په ټول نړۍ کې د انرژي له مخې شتمن هیواد روس، رشیا. روس په نړۍ کې تر ټولو لوی هیواد، دوی سره د 4.2 تریلیونو ارزښت یوازې تیل شته. نو 390 بیلیونه بلر تیل لري، 1.3 تریلیون کیوبیک فوټ گاز لري، او د ډبرو سکرو هغه معدنونو ذخیره دوی سره 1.5 بیلیون ټن دی. نو دوستانو په نړۍ کې 10-15 هغه هیوادونه چې زیات د انرژي له مخې شتمن یا غني بلل کیږي. د نن ورځې په صنف کې ما تاسو ته معرفي کړ. تر بل صنفه پورې تاسو په لوی او بخښونکی رب سپارم. ښه چاري.